عليه وسلم نبيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله انتهائی محترم مسلمانان ورونو یقین اندغ نن کم سانی حشوی دا حضرت مولانا مفتی مسعود خان صاحب رحمه اللہ اوی دا دنیا نا رحلت وشو محترم دا غسی قسم سانی حات و دا غسی قسم واقعات سی دا روزانا با بنیاد والی منی اتا سبور دا ممر اتا سای سبق رای کرد ممتدا خبر رای رای جستا سو دلتی خمیشو سی دلنشت شد دلتا جی سوک راگلی کی دا غیر پارا دا لحر کل عالمین قانون دا دے کل نفس زائفت الموت دا دا رب زلجلال اغا اٹل و محکم قانون و فیصل دا چو محترم را دین سوک زان نشی بچ کو دا دلتا جی کم زیر دا سری بھی سمر انسانان راگلی دی محترم را غیر پارا ہمیشو سے دل دلتا نش درے دا دا طولو دا پارا دا دلتا نتگ دے و محترم و خیالان اغا خلق دی چاوی دلتی دغه ژوند نه فائدہ واغستلا اوی په دې ځان پوه کو چې زر سره پار راغلی اند اوی دا ګمان ونه کو چې زبه همیشه دلتی یم او اخرت هیر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت او خیر سره هغه دې چې دې خپل ځان په ځان دو په دې ځان پوه کو چې دنیا تر سره پار راغلی د مرن رسته کم نه ختمیدونکې را روان ژوند دی راغیر پاره تیاری وکړله والعاجز من اتبع نفسه هواه وتمنى على الله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای کما عقل او ناپوه سره غدی چې د دلته د نفس او د خواهشاتو اتباع وکړله د الله د رسول نه پرمانی وکړله د شریعت احکامات یې خپل خولان وکړله دلتی کله په دې ځان پوه نه کو چې ماته زما په خوشحالۍ کې د الله او رسول حکم څه دی د الله حکم سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت او طریقه څه ده هغې نه په غم کې دا خبره معلومه کړله ژوند همدغسې په نافرمانو کې تیر شو د الله رب العالمین په بغاوت کې تیر شو او بیا په الله باندې لوی لوی امیدونه وتړل ویل الله غفور الرحیم دی محترمو لږ دې مقبرو ته وګورئ دې خبرونو ته وګورئ یقینا په دې کې دغسې ځوانان هم پراته دي زما استا غونه دی کی دغه سیمه شران هم قسم دی پراته دی دی کی هغه ماشومان هم پراته دی د موتا چې د روزانه په بنیاد باندې تیریږي او دغه سي جنازي ګورو د موتا د سبق را کوي سبا ته بته دل ته پروت یو نور بدل سي تیریږي عمر بن عبد العزيز رحم الله د لوی سره تیر شوی دی شیخ الحدیث ابراهیم الله نقل کړی دی د یو جنازه باندې تیریږي یو جنازه کی روان دی یو ځکه دی کیناستو خلق ورنه را چاپیر شو ورته امیر المؤمنین ولی دې شروع شو دې انسان ته څومره کلک ځړې ستا زله څومره کلک دی ور د روزانه په بنیاد باندې ستا دوست ستا ملګری ستا رشتہ دار ستا عزیز دې را وګرځي یو سلګي وې ستا د مخې تور لزن وتړې سترګې ور لپټې کې خپې ور لسیدې کې بیردن کپڑے وباسي کنو سي دې غور نسيري کې بے دے پا تخت باندی والے را والے غسل ور تور کی ال تور تا بے کفن ور واغن دی پا خبل اگو باندی لاغلا سجد کی بے مغبری توی سی ال تور باندی جنازہ ور کی بے قبر تور کس کی مسلمان کل پا دے باندی سوچ نکے چنن بل ستارا مخیر او گرزی رو سلگئے ہوا حلی سبا تا بزر او گرزی گم دغسی برنور دخل کو سلگئے ہوا حلی نن چې او انسان بل ته زنه تړي په دې سوچ نه کې سبا بل مال زنه تړي نن چې تاسو وه بل سترګې پټې نو په دې خبر نه کې سبا بل مال سترګې پټې نن چې تا بل لخبي سي د کې ستاره مخ ستا دوست ملګری را ورزيدل دي کله په دې غورو کې سبا بل مال لخبي سي د کې نن چې بل نه تکې بلی وباسي اسري کې تي او کله په دغه وخت کې دې ته غورو کې سبا ته بل زمانه کپڑے وباسي د سبا په پروتي په سبا نه سمکول او انسان نن چې په تخت باندې بلړې راړې وسل ورته ورکی او بور باندې اړې نو کله په دې هم غور وکړي سبا له بل په دې تخت ماړې راړې وسل براکي
او نن چې بل ته کفن ورواغوندي دغه لاش په خپل اوبو باندې کېدی او مقبرې ته روان شي، بیا په دې هم خبر وکړه چې سبا به بل ما اوچت کړي دغسې زما لاش په خپل اوبو باندې واخلي، مقبرې ته به روان کړی یم، زه به دغسې بې بسه روان یم. او انسان او ته چېرته کله بل مقبرې ته ورکوس کې، قبر ته ورکوس کې، نو کله دې په دې خبر نه دی کړی چې سبا به بل ما دې قبر ته دغسې ورکوس کې. من چې ببل باندې تختې بندې کې، خاورې ور باندې انبار کې، کله به دې هم غور وکړي کله سبا ته به ما څوک بند کې، دغسې تختې به بندې شي، خاورې به انبار شي، خلک به ردیسې نه زمانه واپس شي. عمر بن عبدالعزیز رحم الله فرمایي، او انسانه دا ټول مناظر په دې خپلو سترګو وګورې، مقبره کې هغه دفن شي ستا دوست ملګری رشته دار، د دې سینې چې ته بیا روان شي، بیا ستا نه مرګ هېر شي، او ته بیا دنیا کې ورغرق شي، ستا نه بیا مرګ هېر شي، خیرت در نه هېر شي. محترم دا دغسې جنازې موتا ته دا یاد را تازه کړي. علما فرمایي مسلمان ته پکار دي چې دی کم از کم 24 گھنٹو کې 15 منټه د مرګ تصور وکړي. انسان بیګا چې کله اوده کیږي، د بزان صادر راواچ سترګې پټېږي، د اندغه منظر ځان ته را یاد کړي، نن دا ته فرشتې راغلي دي رخصتې کوم دنیا نه، نن ور سره زور نه چلېږي، نن د چا سفارش ور سره نه چلېږي، نن د چا عہدو طاقت دلتی نه چلېږي، بس د بې بسۍ په حالت کې روح قبض کېږي، او لږ سات پس به د خبر هغه تیارو ته وحشتونو ته یوازېوالي ته والا کېږم. یقینا چې په دې 24 گھنٹو کې 15 منټ هم سړی په دې خبرې په دې نقطه غور وکړي، قسم دې لوی ولي الله به ورنه جوړ شي. دې معاشره کې محترمو مونږ چې حرام کوو، په دې معاشره کې چې مونږ د بل حق وهو، دې معاشره کې چې نن مونږ دې ته نه یو تیار چې د خوري صبر کړو، د قرآن مجید د الله کتاب الله رب العالمین چا چې مونږ پیدا کړی یو، هغه راته ویلې دغه پلار پیسې کې دغه لوره مې سره، دغه پلار په مال کې دغه لوره مې سره، دغه مور هم پکې سدا، د دې د خزم پکې سدا، د دې د بچو هم پکې سدا، به ولې مونږ حرام کوو که کله مونږ تصور لرو چې یقینا مرګ به راځي مونږ ته. محترمو قسم دی، دا لمحه فکر یې د مونږ لپاره، مونږ مرګ خبره کوو خو محترمو دا صرف زمونږ په خوله د زړه تله نه ده گذشت. یو بادشاه وو، د دې ورور ډېر لوی زاهد و، عبادت گزار سړی و، تاریخ دنیا و، دنیا پریښې وه، بعضې بزرګان هغه بیخي دنیا ته شا کړي او په لوی مرتبو باندې وي. یو ځل پسې دا رور راغی بادشاه، ده ته وایي وایي ګوره دا خلک ځان له دنیا کار روزګار کوي، او ته دلته پروت یې ګوشې ته شل شوی یو ډوره وزې نه، اگر چې اسلام د دې نه مننه کوي، لار حبادی ته فل اسلام، اسلام د دې سي زغه تصور نه ور کوي چې سړی خزه بچي او دنیا هر څه پرېږ دی او ګوشه نشین شي، دا د سید تصور دی. نو دته وایي دا خلک ځان نه سکي، او ته دلته پروت دی، ورته یو خبره کوي، ورته د مرګ یاد ما ته دې اجازه نه را کوي، ما تر مرګ یې د دې اجازه نه را کوي چې دنیا کې ورنه وزم. دا رورې ورته وایي بادشاه، ورته دا د مرګ یاد خو مرګ هم خو مونږ سره دی، دی ورته یو غواړی چې څه غواړي. هغه خلک دا شخصي بادشاهتونه په دغه وخت کې، او صادق خلک چې کوم لوز به وکړو په هغې باندې کړو. دی ورته وایي دغسې چې څه غواړم راکې، ورته بالکل درکوم. دی ورته وایي د څلېرش ګنټو دپاره دا بادشاهت دې ماته والا، څلېرش ګنټو دپاره ورته ټیک شو، هر څه واله شو. دی چې کله بادشاه شو، دی اولنی اډر دا وکړو، اولنی حکم یې دا صادر کړو، دا خپل رور بادشاه اوس دی وخت خدای بادشاه نه دی، ورته دې گرفتار پوری تور جیل ته دن نشو، او حکم یې وکړو سبا ته 8 بجې باندې دې پانسی کوي. زیرا جی به خبر ده دی کی سر هر سوچ ته خپل هغه بادشاه رور چې تا سره احسان وکړو ته پانسی کوي، او بیګا ته دې حکم وکړو ولته دنیا اعلی قسم خوراکونه ورته تیار کړو، قسمه قسمه خوراکونه ورته تیار کړه، بیا ته دې په خپل باندې راځي او خوراکونه ورته پېښ کړه، ورته یو خوراک نه او چې سړی ته دا پته چې سحر لمرم سحر ته پانسی کېږي، د لاس بیا خوراک ته مخکې کېږي کله نه مخکې کېږي، دې ورته یو خوراک نه. هغه غریب کې وینه وچېږي، رور او رنګې تورې دي، سحر شو شپم دغه سی ووته، دنه سه وخوړه نه سه وسکا، سحر ته دی راغی چې ډګر پانسی وختو، ورته وایي تا ته رشتہ بادشاه مبارکي، ما ته پانسی کولې نه، خو تا یو خبره کول، تا ویل لمر غم خو ما سره مشته، نو ما درته ته وښودله چې لمر غم هغه یو نه و، لمر غم دا دی چې دا اوس درته تا ته پته و سحر ته پانسی کېږم، ګوره تا روټۍ هم نه خوړه، تا خوراک سیا کم نه کوو، زما نه ګیله دا کې چې ته دنیا ته نه راځي، نو دغه د غم فکر او سوچ زما سره سره دی، زه به دنیا کې څنګه ورغرق شم.
محترم دلتی مونگ دلگ وقت پار را گلی و دلتی همیشه اسی اگر لچانشتر و افسوس دار ایج زمونگ در ذهن ندگر مرک والا تصور او دا حقیقت مونگا همیشه دنیا کی لگیاوی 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 زمونگ غمونا زمونگ خادیانی بدی خلق بسوی نو خلق بسوی فاخره کی رو گرزی گز مکی تر اول ویگی انا لله و انا لی راجعون وی خبر ختم شکر نور تعالی سوک صدر کی تاکل داو نوی چا اللہ بسوی را دا کله چې رب العالمین مخې ته ورځم هغه رب راته سوې ژوند دې څنګه تیر کو کله چې دې قبر ته ورځم هغه پرشتې راشه هغوی ته به څه جواب ورکوم او انسان کله په دې خبر وکړه د خلک پرېږده وه دا خلک مه خوشحاله کوه خپل رب خوشحاله کوه محترمو اگر بې وقوبانو کار زموږ سره وشي بالول دا یو مجنون غوندې کې سړی و الله والا سړی و یو ځل مخبره کې ناست دی هارون رشید قافلې تېرېږي دې باندې بالولا سکار روزگار نہ کی جان نہ دیور تو اسی خبری اور سر تفصیلی وشوی ہوگی دا قصہ دا اخیرے کی دے بادشاہ ورتا دور تی وچو کور سر ولاس کی دے ول ورتا وٹی بالولا دزان نشر تبل بی وقوف غٹ ملاوش دے سما چوک باغی تو ورکی بالول تصور جی بس اسلام ملاوش ول بادشاہ بیمار دے او دسی بیمار دے شاید چر دین و بس آثار نخ کاری کی علامات نخ کاری کی جے و بس روخ دیر د کور تر هغه دروازه وټه کول دربار تر هغه دیر بادشاہ خوا تر اور سوال شو دی لک سات تیر شو ا بادشاہ نه تبوس کی ورته بادشاہ سلامت ولی دیر ته ير بالولا بیمار یم او د خیرت سفر می غن ختم دون کې اوګه سفر می شروع کی دون کې دے معلومی کی دغه سی نہ بالول چوب شو بے لک سات پس ورته وی بادشاہ سلامت سب لخر دی تیر کړه د ځان سره چې بوزي دیر ته لخر خو ته سو د ځان سره نشه بوزي سبب وکوما بیلک سات پس ورته بچا سلامت سخورا کونا مرا کونا و ننگر چری زان سر تیر کلی ده چل تدر تخورا کونا تیر دیورتی دا خورا کونا و دا ننگر چان خسو کتلی نشی ری دیس زر رو تش تیاره کلی بیاور تلک سات پس ورته ویسی کرنسی ری تیاره کلی ده پیسی میسی چری زان سر ویسی کبرتا دیورتی دا دیخم ضرورت نبی خیگی یو یو تبوس کی خیر کی پاسی دو بالو لورتی بچا سلامت دیر مازیرت سر خپل چکو واپس و اخلستان ما تا دنیا کی بلوی بے اوکو بملاو نشو گوری تیجی با دنیا کی ریو خان نبل کار تدلی دا سمر انتظامات کول سمر پوجون بر تانا مخی سمر لخیری بر تانا مخی وی تیجی بر یو کلی نبل تدلی سمر قسم خوراکون انتظامات بتا تاوشو تا با سمر کرنسیانی پیسی خزانی دا زان سر رو آگستی او بادشاہ سلامت پا دمر لگ سفر دا پار دمر لوی تیاره اور دمر لوی سفر دا پار اس تیاره تا ندیکڑه دا چوکې دی واخ لستان بل به خوب ماته ملاو شو او درمو ورته چې هغه د به خوب باندې زمره کې رانه شو ټول ژوند نم پدې تیر شه بچو ژوند خسته کو د بچو دنیا خسته کو پرېګ دمنا د دنیا و د الله رب العالمین غستیرا و ما من دابه فی الارض الا الله رزقها زما استا په پبو کې قسم دی اوس په تم الله رزق ورکې یو پښو تم الله رزق ورکې مګ مونږ کانو ته ورکې بے زما اس لاکھی دے دمرو جوڑا نشو جی زما بچے کلا زما بچے دندار شی زما رو بچے تعلق در رب دربار سر جوڑ کم زما دے رب بچے تب اللہ رزق نور کر دا عمر بن عبدالعزیز رحم اللہ دے دنی میں دنیا نا بزیاد باندی حکمران کل چھو بات کی گئی اس علیہ سر تناس تے اور تو یہ میرے نومنین دنیا نزے بچوں تر اس پرین خودا نو دے ورطا وی حلال ما سر سونا چھ بچو تب رئی دا وہ بہراؤں میں خپل آخرت نشو تبا کولے تا خو بتی زی کنن کم حرام چی در ازم کلی دا خو بری بچو تا با دکی او دا بچی بری پتن لگی بے یاد دی که بری نی یاد دی دا بسکی بری زان دا پال دا خیرت و بال بولی جوڑ او دیور توی حلال ما سر سوون و بارام و خپل خیرت مشو تا با دکی بیور تا دیور دیو لوی مالدار سڑے دی اور تیم دلو منین وسیعت وکا زبر خپل مال نستا بچو تا سیسا ورکا ما اگر ورته جواب ورکی ضرورت نشتره زکه مار خپل بچو تعلق د الله د دربار سره جوړ کړي دي زما رب ډیر غیرتی ذات دی چې زما بچو دغه تعلق بحال وساتو به زما رب ډیر غیرتی ذات دی ان شاء الله زما بچو به نه محروم کړي که زما بچو دغه تعلق ختم کو زما بچو د رب د دربار سره دغه رابې ته ختم کړل به ما ته پروا نشتره خپل کار دي کې زما ډو بچی نه مستقبل خو دلا عمر بن عبدالعزیز رحم الله دی یو یو بچی پر استرخان روزانه لکونو ملمانه وزر کیدا اکم چی دغه سی پاتی وسه ورته بریخی نو او دا سوق چی ناس ته قبر ته خبری و سب سر ته ناس ته خبری ور سره کئ داغه بچو په مستقبل کې د مدینه منوره په کوسو کې سوال کو خیرات ته وته
محترم دا موتا دا سبق راکے اللہ رب العالمین منتہو کم کہ یا ایوہ الناس خو انفسکم و اہلیکم نار و قودہ الناس والحجار موتا توید دی اولاد آخرت جوڑ کے دنیا بریک دوا محترم بچی دا زان دا پارا دا آخرت زخیرہ ہو گئے لگن یو توپان روان دے دلہ دینیت دلہ مذہبیت دا بیدینائی محترم او پاگا توفان کی مونگ ہم روانی من مونگ سر دخپل عقیدی غم نشترے دخپل نظری غم نشترے دخپل اعمال غم نشترے دخپل بچو غم نشترے من پکور کی اچانتا ہوا ہے پردی خبر ورتوکا اگر پردی حکم چی قرآن مجید دا یا ترون ثابت دے اللہ حکم دے قسم دے مونگ تنشنا شوئے دے اگر میرا سحکامات مونگ تنشنا شوئی دی قدم با قدم ماندید اللہ حکم سرمون ناشنا شویو محترم و اللہ دینو کی که بدغن ناشنا والی کی رات مر راشی دے قبر کی بس جواب ورکو بل زیشتے ردلو بسر گم و ایرہ غرزائی بم مانا چرے پیراون گنتے کی خلق اپری نخو دا دا قارون گنتے کی سرمایداران اپری نخو دا دا بجہل گنتے کی بدماشان اپری نخو دا بیستا سگو ماندے شما بپریگ دی بیستا سگو ماندے زبور نبج شما کرا دن بزور بچ کے دلو خدا کا خلق بنات لے کرا دن پا طاقت بچ کے دلو قسم دے دا طاقت ور بیو امیت لے نن داغ پالوان دے چکل راشی دے پا سر باندی زڑے ہوئی دیر چا زور او دا چا طاقت او دا چا پیسو او دا چا او حدو او دا چا سفارشون او من سب قسم دے ہوشی در او قرآن دا حقیقت رایا دول گواری قل ان الموت اللذی تفرون فا انہو ملاقیکو پیغمبر ورطا ہوا گا دا کم مرگ نہ تاسو تیخ تک ہوئی ننے آواز میں تاسو بدل لگی گی دے با چانک ناسا پر تاسو سر ملاو شر دن نسے تختیر اور دے دیر چانک رازی گورا اتلانور کے سلی اللہ مسعود خان سے رحمہ اللہ غریب تے سب بتاو اے گا تے سم ناس تو سہر تپا نسے دو بس محترم ادا جوان دی تک زندگی بھی مدو ککے گی محترم خپل خیرت جوڑ کے دنیا اللہ تو اور پریک دوئی دا دنیا اللہ زناور تو اور کے موتا تو بے ولی نہ رکھے ما اسچی رات لی کلی دی آغا با ملاوی گی راگی نزیتی سنش ملاوی دی محترمو دا خپل خیرت بھی کرو کے دا خپل بچو بھی کرو کے دا بچی راولی دینی مداری ستا نان پالمی ستا باندی پالمی ستا باندی لوی بزور و شور سر دینی مداری سو خلاف پالمی کرو بگندک کی گی نان زمان دا قوم میں ماران ہم لگیا دی زما بچی تا بدی خوش آباس ورکی چی تا دنیای علوم کی ڈگری واغستا زما بچی تا بدی باندی انام زما پا مدرسے کی ورکی چی تا با دنیای تعلیم کی تاول او دویم او درین پوزیشن واغستو لیکن کاز زما کا بچی تا بسر لاس رانو خو چی تا پا دینی علوم کی اول او دویم درین پوزیشن واغستو مترمو دینی علوم سر مون ناشنا شوی مون پہ اترا پروانی واللہ دینو کی بدی وقت مرگ راج مون بخبل رب تسوائی خپل رب سر و بکم سر گو مخا مخی گو ان محترم زماستا وطن کی زماستا وطن کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ناموس باندھ خلق ہم لے کے ماوتا خپل دین شاہ تا ورزول ہے ماوتا را پر خپل سیاست ماوتا را پر خپل مفاد ماوتا را پر خپل تعلقات مونږ چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پر خپل تعلقات قربان اے وطن کی صاحب سوس سره مقبره ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ناموس حفاظت کول مسلمانانو دا پمن پرز دی وره ان کے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در ناموس حفاظت و نکلے شو قسم دے زمان استار جوان دے زندگی اس وائدہ نشتر نن داغ رسول اللہ پیغمبر پر ناموس باندی حملی کی گی چاہ جی زمان استار پر جڑل چاہ جی رشپے جڑا کے وال رب تور باندی ترس راگے جبریل رو لے گو ویل طواہا ما انزلنا علی کل قرآن لی تشقا جڑا کے زمان دے پار پار جبریل رازی لاللہ کباخی و نفس کالا اللہ اکون مومنین جڑا کے زمان استار پار جبریل رازی ان الینا ایابهم ثم ان علینا حسابهم پیغمبر ته خبر ور ورسوا منن نہ منل ور باندې تا کار نه مونږ ته برازي صاحب ور سره کړو لیکن ما او تاره پر جڑا کړو انداغه پیغمبر د ناموس خبر چې کله راشه مونږ خاموشو مونږ خپل سیاسي تعلقات ته وګورو مونږ خپل معاشري ته وګورو ته چې پیغمبر سره بے وفایي وکي هم دې قبر کې رتانه به تبوس کیږي چې دلته ورکوس شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم اور د پمنس کی پردی ختم شي مخامخ ورته خو د لشي یو کول دی له علماء نو کله محترم زما استاد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس حفاظت نه کړ دا غ صورت هم بزان کې نه ژوند کړي او به ورته وای چې دا زما نبی دی ما به ایمان را وړل دی نو تاسو به چې د سکه ایمان دی را وړل دنیا کې د نبی تاسو نه دریا دی مشکل تر هغه سنت زبا کول تاسو دا نه دریا دی دا کله چې دې پیغمبر په ناموس باندې ستا حکمران حمله کول او تور باندې چوپو خاموش باندې
محترم دین ته ترجیح ورکی دنیا ورسره کوي ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين د مؤمن شان بداوي زما جوان زما مرګ زما اٹھنا بیٹھنا زما هر څه بد الله د پاره زما خپل الله راضي کوم مخلوق به پرېږدم که زمانه خبر کیږي بدې کی شلزل دي خبر شلا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق زره مخلوق دغه اطاعت پابند نه ممکن چې الله ناراضه کی محترم نن مو تاته دا سبق راکې کوم نوجوانان کې ناس وي کوم هغه ملګری کې ناس وي خپل اول دی بدن نه راواخلو خپل کور ته وګورو بدن زما زه ټول مو څوک یادو منه محترم څوک هم زه نه یادو زه عمومي خبره کوم د خپل بدن کې څو څوک زما په بدن د رسول الله صلی الله علیه وسلم ماتي زما په مخ باندې ګیره نشته رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ مبارک باندې ګیره وه او لمو مسله لیکلې ده یو موټی نه زیاته کټ کول یا خرول د حرام دي ګیره یو موټی پورې پرېښودل دا واجب دي ځان دپاره د آخرت ماران لړمانن مه تیارو او په دې حالت کې چې کله م کټ کړي وي او د قبر ته ورسو دي کې اوبیا نه ګټېږي که نه دې ګیره نه کله پرښتې ته پوس کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکي موږ به ورته څه وایي دا زما نبی دی نو راته به وایي چې مړه دې خپل مخ ترې وګوره د هغه مخ ته وګوره نه امتي دا داسې وي دا تا ته امتي ویلې کې ته به کوم طرف روان شوی بیا به حشر په میدان کې چې کله صفات کبرا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د آخرت ګر د هغه قیامت د ورځې ګرمي مو وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم په حوض کوثر ولاړ دی وګوره کوي اته به زه په کوم مخ بیا ورځم دا ګیره خو نه ګټېږي دنیا کې ورته یو فد راغلی وو هغوی ګیري کټ کړي وې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورنه مخ وګرځول درسې بیا چې روزي کوثر کې ورشو هغه ته به څنګه مخ ښایو او نوځوانانو تاسو ته هم د چا په لاره روان یې تاسو خپل پیغمبر سنتو پسې باغی باندې ځان شرمېدل درته شروع شو محترمو خپل کور کې وګورو خپل زندگی کې وګورو د خپل بچی راولې دینې مدارس ته د دنیا پروګرام دې پرېږدو نن چې دیو دار سکولونو کالجونو یو شونه پاریخ شي نوکریانې ورته نه ملاویږي شل دیر سیس لکه روپۍ ورکوي بیا په حرامو باندې د خلکو نه وسلو خودکشانې دغه خلک کوي د مدرسې یو پاریخ الحمدلله تر اوسه خودکشي نه ده کړې دا د چا دروازې ته نه دی ولاړ چې مال در ما نوکري راکا دا د چا په دروازه نه دی ولاړ چې خپل کاغذونه سندونه راغستي ماته چرته نوکري نه ملاوي الحمدلله ښه رزق الله ورکوي د عزت ژوند دی رولمو تل راولې دا بچیم د آخرت ذخیره وګرځوي د ځان لپاره او محترم کوم تاسو مشران دي زمون تبلیغي ملګری اما او تاسو ته आवाज را کیدا یا ده نه راته کی چې اچانک در پسې مرګ راشي او ځان دي نه تیر کړل دا ډېر خطرناک را حکم مشران دي محترم او دغه لپاره زمون تبلیغي جماعت ملګری د आवाज لګي ان شاء الله العزیز خپل بچی بلی و مدرسې ته کړی ان شاء الله او محترم او عہد وکي مون بر جون په هر شوبه کې د علماء ملګرتیا کوي ان شاء الله او به کنه به کوي ان شاء الله ګورې په دې جنازه چې کله دلته راشي دلته یو عالم ودري دی وخت کې قربان دی اعتماد کوي کې نه کوي دلته ودري رو د عالم به د سکی مې دا به ولاړ دا ډیر د زړه په درد سره ولاړ نو دغه عالم چې کله پیدا شو مور کې درته ځان کړو دلته ودرې جنازې در باندې وکړه قبر ته وسپارلې دا عالم ستا بدخوا کې دی شي قسم دې دا دنیا کې چې دې ستا بدخوا نشي کې رجوان په هر میدان کې عالم ولاړ دی دا محترمو کې جمعات کې دی دا کبه مقبره کې دی دا کبه مسجد کې دی جمعات کې دی دا کبه مرکز کې دی دا کبه سیاسي میدان کې قسم دې د علماء تاسو خیرخواهان دي دشمنی مکه وې دا رمبیه وارسان دي ورغه ورځ به بیا بدای چې کله یو طرف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دی وی وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا بل طرف ته دغه علماء کرام محترمو په دغه سیالت کې زموږ سره خلاف مدعي وګرځي محترمو د علماء د دشمنی پرېږده وي ملګرتیا یو کې ټیک ده کړئ ان شاء الله خپل بچی مدرسو ته راولېږي او محترمو د دغه تبلیغي جماعت ولا ملګرو سره تعلق وساتې ټیک ده کړئ ان شاء الله محترم مولانا مسعود خان سے بغیر خری دغه د کی قبر سر خو ته سورې بقره ویلې کی ان شاء الله ولې کی به شریک شو بیا بر اغاز کې نه ټول زو الله رب العالمین دې مو ته عمل کولو ته